the Khyber Pakhtunkhwa په کابینه کې چې زمونږ د عوامي نیشنل پارټي کم منسٹر دی په هغه کې وقار نوم د سید عقیل شاه دی کم چې د لوګو وزیر دی د عقیل شاه صاحب په باره کې دا ویل شي چې دی د وزارت په چې په لاس کې دی نو په هغې کې هم د یو کارکن کردار ادا کوي دا هغه وزیر دی چې د هغه سره په لاره کې په کوڅه کې په سړک باندې هم خبره کېدای شي او دا هم دا ځکه تاسو وینئ چې موږ هغه په لاړ کې په یو پروګرام کې کاټین کولو نه مخکې رانیولی دی او تپوسونه ته کوو عقیل شاه صاحب دا راته ووایي په حیثیت لوبه د یو منسٹر تاسو په خیبر پختونخوا کې یو میگا ایونټ وکړو خو ستاسو نه دا توقع کېږي چې په پختونخوا کې په غریزو علاقو کې په کلو بانډو کې کم لوکل لوبې دي هغې ته هم توجه وکړي او تاسو اخباري بیانونه هم راغلي دي دې باره کې تاسو څه عملي قدمونه او جی تاسو ته پته ده چې دوی به په د صبح دا پر پختونخوا کې د کوهستان نه والی بیره بسمل خان پورې او چې دې د چتان نه والی خیر آباد پورې باریو کلکو چې په کلي کې چې دي زمونږ خپل چې کوم روایتي لوبې جاګه لګای دي لگا لگے جی پوری ڈنڈا کئی چنکی لگے جی چنجو کئی پیٹو گرم لگیا دا ٹانگا ریس دا بیل جڑے ریس انہوں دی دا ٹول کو صبح کے لگے جی اس پر دے موقع پالے اور چھے دین اور دیر کامیابے سے روان ہو آگر اس پاری پور کے جو دے کے جو تیتے بیل جڑے ریس ہو مہتا ضرورگونہ خلق رہا ہو دا غصی جی چھے جی رس مل خانہ وہ پروم چھے دین اور بنو کے چھے کم ملش ہوئے دا آگر کے ضرورگونہ خلق رہا گری ہو خان پور پتاسو پکپلو کتنا پچیری کے پاکبار کے او چې دینو سوال د خالی پر روانې مردان ته مردان کې چې دینو ته یو خود چې د موږ قومي لوګو نه دي او دا غزه شوبې کې د مخه او د نور دینو کې داسې یو خود کې موږ دي دي هغه لګې دي او دا چې دینو دا د وزیر اعلی صاحب په هدایت باندې هغه ماته د خبرو کې چې هر وخت سن سکیورټی چې دي نو هغه په کار د دې خلک چې دي د دهشتګردۍ نه تنګ مایوس دي او چې دینو د او ډیر کامیابی سره چې دینو مونږ د ټول چې دینو د پروګرامونو مونږ روان کړی دی په دې صبح کې یقینا امن د لوبه د پاره او لوبه د امن د پاره لوبه د امن په امنیت قائمولو کې ډیر مهم رول لوبوي عقیل شاه صاحب دا راته وایي چې د سمودو نه د پېښور او د پښتونخوا د نورو ښارونو د امنیت وضع لوکټ ښه شوې ده خو د دې سره سره ترهګر به هم کوششونه کوي ځکه مونږ وینو چې پولیس او فوج ځای په ځای باندې داسې واقعات یا واردات ناکام کوي تاسو په مستقبل کې د پېښور او د خوش علاقو د امنیت ته په کوم نظر ګورئ چې دا به نور خوالي طرف ته لاړ شي ګورجی تاسو په دې سوچ وکړئ چې اوس نه شپږ میاشتې مخکې داسې حالاتو چې یو ماشوم که سکول ته تله نو چې کله پورې سکول نه واپس نه راتله نو مور چې دی نو هغه به ورته ورکړي ولاړو نو هغه حالات اوس ختم تاسو ته وګورئ چې د ایکټیویټی د نشترحال تاسو وګورئ نشترحال کې د کلچر ایکټیویټیز چې کوم شروع شوي دي تاسو په خوده یقین وکړئ چې ډېر دومره زیات موږ ته درخواستونه راځي چې موږ سره ټایم نشته چې په خالی ورځ اتوار ورځ خو ټول بک دي هغه نه علاوه اوس چې د جمعې ورځ هم او چې زیارت ورځ هم دا چې د ویک ډیز باندې هم چې د نشترحال کې پروګرامونه کیږي او لګیا دي دا به مسلسل چې دی نو بیا چې دی نو چلته آرٹس ایگزیبیشن چلتا مشاعرہ چلتا چې دی لطیفو پروګرام چلتا واړه ماشومانو ترمنځ چې دی نو د سندرو پروګرام هغه نه علاوه تاسو دا هم ښه پته ده چې رو رو چې دی خلک چې واپس خپل ثقافت ته راځي زګو اکثر د خبرو کوم چې د گیټار خو زموږ ثقافت نه ده زموږ ثقافت خو رباب ده دا ډرم خو زموږ ثقافت نه ده زموږ ثقافت چې دی هغه منګی ده نو دې کې موږ کار شروع کړی ده تاسو به ډېر زر دو ګورو چې موږ یو کمپټیشن کوو انسټرومنټل میوزیک کمپټیشن چې هغه کې رباب باندې هم او په دې بانسری ته د شپېلې باندې هم او د منګی باندې هم یو کمپټیشن کوو ان شاء الله تعالی او ډېرې مننه انعامات ورکو دا ټول کار لګیا ده دا اوس چې دی هغه یره چې دی خلکو دېړو نه دي هغه یره چې وباسلو دپاره دا ټولو نه ښه طریقه تاسو په خپله دا وایي چې امن لوبه د پاره لوبه من د پاره مونږ چې نیشنل گیم دې کې زموږ سلوګن هم دا و مونږ نرم دا و پلی فور پیس دا مونږ نارا دا و چې سارا پاکستان همارا پاکستان دا نو مطلب دا شو چې مونږ په دې ځای کې پښتونخوا کې چې دې مونږ مخامخ یو دا دهشتګردي نه او دهشتګردي داسې خو نه ده چې صرف تاسو په پښتونخوا کې دا په پنجاب کې هم دا په سند کې هم ده په چې دینو اسلام آباد کې هم ده نو په بلوچستان کې هم ده نو د ټول پاکستان نه د دهشتګردي ختمول چې دی مونږ د بیرو چته کړی ده او تاسو یقین وکړئ چې بحثیت د بادشاہ خان یو پیراکار
چې باچا خان ټول عمر چې دینو د امن درس ور کړی دا او باچا خان دا خبره کړی او تاسو ته په پته چې امن چې په هر قیمت باندې ملاو شي نو ګران نه دا نو مطلب دا ده چې امن د پاره راوسته د پاره قربانی نه ورکاو تاسو دا پته ده زمونږ د پاټه 450 کسان چې دینو په دشر ګرځي کې شهید شول او چې کم از کم 2000 کسان چې دي زخمیان دي داسې زخمیان نه دي چا سره خپل نشته چا سره لاس نشته او 300-400 کسان خو مونږ ته پته ده مونږ لیسټینګ کړی چې هغه سترګو نه ټول عمر د پاره مزدور شوي ځوان زلمی نو مطلب دا ده چې قرباني مونږ ورکړې ده قرباني مونږ ورکو او دا خبره مونږ په ډاګه کوو چې په دې د دهشتګرد لاس چې چانې ولې ده د پولیس او د فوج نه لوه چې کړی ده د باچا خان د پیروکران او چې د ولی باغ مریدان چې دي هغه نګلې ده او انشاءالله تعالی دوی به مونږ اجره دې دې دا به نوره خوره کیږي نه خو ختمیږي هم نه دومره زر تاسو پته ده یو بیماری ده هغه علاج ده ڈاکٹر لگیا ده علاج کوي خو بیماری چې دی دو بیماری چې یو دې قوم ته د بیماری چې 100 کالو یا 15 کالو لگیا ده هغه په روزو کې به میاشتو کې خو نه ختمیږي ختم به شي انشاءالله تعالی خو دې ته پره دا ده چې ته به زما لاس کې لاس اچې زه به دبل کس لاس کې اچم او د 16 کوړه وم پاکستان چې دی یوزې شي نو الله بچې دې نو د دهشتګردي ختمه صاحب تاسو د لوب وزارت ذمہواری پلاس کے لہرائی تاسو په دې وخت کې هم د خیبر پختونخوا د زنانو یو فنکشن لروان یی دا هم راته پته ده چې ګلالۍ تور پکې په شان زمونږ چې کوم کلاړیانې دي لوبغاړي دي هغو ته تاسو انعامات هم ورکړي شیلډ هم ورکړي دي د پښتنو ځوانانو د خیبر پښتونخوا د وګړو د هلکانو سره سره د زنانو په لوبو په ترقې کې هم تاسو څه پلانونه لرئ او جی او تاسو ته ښه پته ده چې د پخاور کې د پاکستان کې رومبنې چې کوم یو کمپلیکس جوړی دی هغه چې دینو هغه ډیډیکیټ بوی صرف د زنانو د لوبو د پاره هغه مونږ جوړاو بیا دا ده چې د جنه کې تاسو ښه پته ده چې پاکستان کې پاپولیشن چې دینو مونږ نه خو زنانې زیات دي او چې دې انټرنیشنلی چې که تاسو چرته هم د لوبو د پاره زینو ولته خو د زنانو او د مردانو دواړو لوبې کیږي مونږ چې دینو د صرف د سړو ټیم واسطو نو ولته خو به میډل نه شو چوتولې چې کله پورې تاسو د زنانې هم تیار ونه کې نو مونږ دې ته پاره چې دینو ځان نه دې دې کې تاسو دا هم پته ده چې اوس وزیر اعلیٰ صاحب چې دینو یو نوٹیفیکیشن کړی ده چې هغه کې یو سپورٹس کې به یو ڈی جی سپورٹس وي هغه قطع چې دین هغه لاندې درې ډیریکٹران بھی یو ڈائریکٹر ٹریننگ یو ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اور یو ڈائریکٹر ویومن سپورٹس نو مطلب دا شو چې ځان له یو سیکشن جوړ شو ځان له یو ونګ جوړ شو صرف زنانو د پاره او څنګه چې دی مونږ ټول عمر چې دی سړو د پاره لوبو کې ته پروموشن کړی ده نو اوس چې دی نو دا حکم چې دی نو مونږ ته ډایریکټر سنجیار خان کړی ده چې تاسو چې دی نو د زنانو بنه دغه کوئ اگنور بنه کوئ او دا به مونږ دې سره به شامل وي انشاءالله تعالی نو سنجیار حکم خو تاسو ته پته ده مونږ ته پاره خو بیا هغه ته به انکار سوکو آخر شاہ صاحب دا باچا خان مرکز نہ دا امن ٹی وی دا نشریات و بارہ کے رات خپل نظر ہوا ہے گورے زخو ڈیر متاثر ہیں او تاسو ڈیر پخص سمت روانے خبر دا سے دا چی باچا خان خو ڈیر در سنو ورکڑی دی خود دا آغا نا چولو نا چو کم اہم درس و آغا دا امن ہو او باچا خان خود ٹول عمر دا امن خبرہ کڑے دا باچا خان خود دا ویلے دا چی دا دنیا کے پیدا شوی ہر انسان برابر دا خو دے کہ مونگو فرق نہ کہو چی دا عیسائی دا کا مسلمان دا کا ہندو دا کا زنانہ دا کا سڑے دا کا تور دا کا سپین دا کا پختو وئی کا گریزے وئی کا پنجاب وئی ٹول برابر دی یو خبر ہے او بیا تاسو دم پتہ دا چی زمونگ یو آغا شہر چی دے زمونگ اخپل دا پارٹی آغا باندے دیر ناز کئی حبیب جالب خوار دے کے دا خبرہ کڑے دا ہو آغا چی دینو دا تساسو سوال جواب پا آغا پا دے شیر کے دا چی امن کا پرچم لے کر اٹھو سارے جہاں سے پیار کرو اپنا تو منشور جالب ہر انسان سے پیار کرو مخ امن دا پارے مخ دا ٹوپے کو دا توپ دے کے مخ بلیو نہ کو مخ دا قلم او دا تختی او دا سلیٹ خبر کو اس یقینی خبر دا جاگا کمپیوٹر زمانہ دا او برال دا دا درس باچا خان ٹول عمر ور کڑے دا او دے باچا خان دا ٹرسٹ بندے آفرین او شاباشی دا تاسو تو ور کول غوڑن چے تاسو کم دا باچا خان اگا پیغام چے دین او تاسو چے پتے خپل آواز یا پتے خپل میڈیا یا دا خپل طور بندے دا خپل نشریات بندے چا تو کور کور تا دا سوائے دا تاسو چے دین او تاسو نہ مونږ هم خوشحالي او باچا خان هم چې دې پاګه جنت کې تاسو نو خوشحالي په دې خبره باندې ډېر ډېر مننه بیک ټو سټوډیو